د مجلس نه د پاسې دو دعاګانې. مجلس هغه ځای ته ویل کېږي چې خلک پکې کینی راجمع کېږي د خبرو اترو دپاره، د هر مقصد باندې چې راجمع کېږي نو هغې دپاره وایي کې مجلس ویل کېږي. موږ چې کله پښتو کې وایو موږ مجلس وایو، او دا هغه ټکی موږ خپل ژبه کې دې څه وایو، داسې خبره نه، نو دا په عربۍ کې دې ته مجلس ویل کېږي، د ناستې ځای. د دې ځای د مجلس د ناستې آداب دي، ګورې د مجلس د ناستې آداب دي. او دا خبره یاده کوي چې زموږ شریعت او زموږ دین هغه دین دی چې موږ ته د هر څه آداب ښودلي دي، طریقه کار. لکه څنګه چې سلمان فارسی رضی الله عنه وی وی تر دې چې رسول صلی الله علیه وسلم موږ ته د اودسماتي آداب هم ښودلي دي. اوس یو دین چې تا ته د اودسماتي آداب ښودلي، نو تا ته به په مجلس کې د ناستې آداب نه ښودلي. او ابوذر غفاري رضی الله عنه وی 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 رسول صلی الله علیه وسلم موږ ته د هر څه خبره کړې ده، تر دې چې یو مرغۍ په هوا کې الوزي د هغې باره کې راته هم څه ویلي دي. نو وی څنګه دغه مسله به پرېښودي په مجلس کې د ناستې آداب؟ په دې باندې ما څومره چې ما ته یاد دي، نو ډېر وخت مخکې ما په یو بیان هم کړی و مجلس کې د ناستې آداب. او کم کتاب چې زما د الموعظة الحسنة په هغې کې ما تفصیلي لیکل په دې باندې کړي مجلس کې د ناستې آداب. دلته موږ هغه ټول آداب نه ذکر کوو، صرف یو ادب چې مجلس نه وځي څه کومه دعا به وي. دا دعا وشتي ګوره، دا څومره ښایسته دعا ده، خو دا به هر فرد ځان لوي، دا اجتماعي نه ده. عبدالله بن عمر وایي، امام ترمذي دا روایت راوړی دی رضی الله عنهما، وقل ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقوم من مجلس حتى يدعو بهؤلاء الدعوات لأصحابه. ودير كم بدي سكيدو چې رسول الله صلى الله عليه وسلم بده مجلس نه پاسېدو او خپل ملګرو لپاره به دا دعا ونه غوښته. ډېر کم بدي سکېدو، معنی دا چې اکثر به دا دعا غوښته. اوس دې دعا ته غوږ کېږدي. او ما ته اوسه مخکې دا خبره ذکر کړې وه چې کله موږ د رسول صلی الله علیه وسلم طریقه پرېږدو که نه، نو موږ په بدعاتو کې اخته شو. اوس دلته بدعات او رواج څه دی؟ زه ته دعا وکړه، زه د خیر دعا وکړه، او بلا سوچد کې که چېرته موږ د رسول صلی الله علیه وسلم په طریقه عمل کولی، نو دعا به هم کېدی او د دې کارونو نه رواجونو نه به موږ خلاص شوی. هغه دعا دا ده: اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك. يا الله تمات دمر يرى راكا چې زما او زما د ګناهونو په منځ کې حایل واقع شي، یا زما او ستا د نافرمانی کولو په منځ کې حایل واقع شي، دومره یره راته را نصیب کا. او دا دعا به تاسو اکثر دلته په ویترو کې روژه کې چې کله ویتر کیږي که نه، د امامان چې دعا غواړي دا دعا په کې وایي، تاسو به اورېدلي. نو دې دا مطلب ده: اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك. یا الله دومره یره مال راکا چې هغه یره زما او ستا د نافرمانی کولو په منځ کې حایل واقع شي، نو د هغه یرې د لاسه به یا الله زه ستا نافرماني نه کوم. د ګناهونو نه انسان کله بچ کیږي؟ چې کله د الله نه یرېږي. دلته دغه سوال دی چې یا الله ماته یره را نصیب کا. بیا وایي: ومن طاعتک ما تبلغنا به جنتک. او ستا د تابیداری کولو نه راته دومره را نصیب کا چې ما یا موږ ورسئ ستا جنت ته. یعنی د عبادت دومره توفیق را لراکه چې ما جنت ته ورسئ. ومن الیقین ما تهون به علینا مصیبات الدنیا. او دومره یقین راکا او دومره صبر راکه چې دنیا د مصیبتونو راته آسان شي.
سمر خیست دعات دومره یره راکا چې ستاده نافرمانی نه بچ شم دومره د تابعداري توفیق راکا چې جنت ته ورسم دومره یقین او صبر راکا چې دنیا د مصیبتونو راته آسان شي. موږ سره ډیر ملګري میلاویږي او د درسونو له راځي صبر راتلو. هغوی دا خبره ذکر کړې چې کله موږ تر دینداري توفیق نو میلاو شي نو دنیا دې مصیبتونو به موږ ډیر ګډوډ کولو. معمولی خبره به وه او زموږ به سهار ماښام ګډوډ شو. اوس چې کله د الله رب العزت په دین پوه شوي یو څه نه سه او دې لارې ته راوړېدلي یو د هدایت لارې ته نو غټ نه غټ مصیبتونه راته الله آسان کړي. دا هغه یقین او صبر دی چې الله یې نصیب کړي. بیا سړی ته دوه کسان دي دوه انسانان دي یو شان ظاهره کړي په دواړو باندې یو شان مصیبت راغی. دا یو یې لیونی کو دا بل پکې بیا هم خاندي را خاندي مسکې دی ګرځي را ګرځي. فرق دننه په زړه کې دی. هغه فرق دننه په زړه کې دی او هغه په الله رب العزت باندې یقین صبر په تقدیر باندې مضبوط ایمان دا په زړه کې دننه دي. ظاهره کې خو دا دواړه یو شان دي. مصیبتونه یو شان دي. یو لیونی شو یو پکې کېدی شي خودکشي وکړي. یو چې دې ګړې وړې شروع کړې یو چې په الله پسې کنزلي شروع کړې په دین پسې کنزلي شروع کړې یاد دې هغه بلخه مطمئن دی. اخر څه وجه ده؟ وجه دا ده چې دې سړي په زړه کې په تقدیر ایمان مضبوط دی یقین په خپل رب دی او صبر ورته الله نصیب کړی. نو دلته دا سوال موږ په دې کوو ومن الیقین ما تهون به علینا مصیبات الدنیا یا مصائب الدنیا دام سید ومتعنا باسماعنا او یلا فایدیرا کمنتا وغوغونو زمنگ سرا وابصارنا او پسترگو زمنگ سرا وقوتنا او پنورو طاقتونو زمنگ سرا ما احییتنا ترسو چی منگ جوندیو او منگ جوندی ساتی پوشوی بی یعنی یا اللہ زمان دا غوگونا دا روغ ساتھ چیز ردین فائدہ والم دا مرگ پوری یا اللہ زمان دا سترگی دا روغ ساتھ چیز ردین زمان فائدہ والم دا مرگ پوری و قوتینا یا اللہ زمان با بدن کی جسوم را قوت و طاقت تے دا پا دی بدن کی دن دا طاقت ساتھ چیز ردین فائدہ والم دا مرگ پوری سم را خیست دعا تا وجعله الوارث منا او وګرځه دغه وارث زمنګا. اوس دې څه مطلب دی ګوره؟ وارث زمنګا یعنی د مرګ پورې دا نعمتونه ما سره پاتې کا. د مرګ پورې دا نعمتونه ما سره پاتې کا. دا نعمتونه هر وخت نه موږ لیدلې دي یونی او دغه مرحلې ته ور روان یو ټول څوک مخکې دی څوک وروستو دی و روان ټولی په دې لار باندې حدیث سترګو دا نظر دا کله دومره کمزوری شي چې بعض مشران موږ لیدلي دا ړاندې شوي دي. تاریخ کې سیرت رواله د بعضو نیکانو غټو غټو مشرانو علماو دیندارو خلکو په تاریخ کې راځي و اخري عمر کړم شی و سترګې کمزوري شي او دا خو دا اللہ قدرت تے او دا اللہ طاقت تے یعنی انسان تا اگر دا وسپنونا ٹکنالوجی جوڑا کلی دا وسپنونا او تا چی گاڑے رو باسی کنے نو دے او دو دری کالا کی دیشی بغیر سر ٹک ٹک نو چلی گی خو بے دا وسپنیم کمزوری کلی یو زی گڑپ کے کلی بل زی گڑوب کے او زمنګ دا بدن د غوخې او دا ډوکی نه جوړ دی. سبحان الله دا شپېته او یا کار دا مشینری مسلسل چلیږي مسلسل د بعض وغه دې نه زیاته ګاډی خو دغه اوسپونې له بیا هم موږ ودرو لږ وی دموله ورکوه او ګرمېږي او دا کې اوسپنې اوسپنې او دې مشینری ته وګوره هسې د زړه دې درزا ته وګوره مونږ چې د کله نه د مور د خېټې نه راوتي او دا زړه درځي دې دوی چې ته سوچ کړی
او د کله چې موږ د مور د خېټه نه راوچی نو زمنګ د پرپوسان د کډکیږي او تشیږي د سامن الو پریدو سامن الو پریدو او د ګردی لګیا د خپل کار کوي او وینه لګیا د خپل کار کوي میده لګیا د خپل کار کوي کلمی لګیا د خپل کار کوي رګونه خپل کار کوي دماغ خپل کار کوي عقل خپل کار کوي او دا مشینری د قشن روانه او جوړه د وخی او دا ډوکی نه ده هذا خلق الله دا قدرت د الله دی دا بل څوک نشي کولی نو چې دومره وچلېږي نو لازم په دې کې بیا څه راشي که بیا پکې راشي ومن نعمره ننکسه فی الخلق الله وایي چې چا له عمر ډېر کم نو په اډوکو کې کمزوری کو دومره وخت پاتې شي که نه نو دا سترګې چې دومره وخت وچلېږي رو رو بیا کمزوري کېږي کله وایي اوبه پکې رالی او کله وایي نږدې نظر خو څلوېښتونه چې سړی واوړي نو غالباً نږدې نظر چې دی هغه په کمېدو شي نو بیا ورته لرې ښکاري نږدې ورته نه ښکاري دغې شان غوږونه کلم نه کړی دی بعضو مشرانو ته چې خبره کوي نو سو په زور به ورته کوي ذکر دلته وي ومتعنا باسماعنا یا الله موږ له زموږ د دې غوږونو نه فایده راکړه در مرګه کړو هغه د بدن طاقت بیا هغه شانی ما یو ورځ یو ویډیو کته چېرته د انګریزانو ملکونو کې دوه سپینګیري وړاندې شوي نو سم سپینګیري دي همساګانې دواړو سره لاسونه کېدي او چېرته یو بل سره یې خبرې اړولي او د یو د بل له معمولي دیکه ورکړه معمولي دیکه سورة الروم کې الله ویلي ما تاسو پیدا کړي د کمزورتیا نه یعنی چې پیدا شوي کمزوري وه بیا د کمزورتیا نه بعد مې دله طاقت درکو ثم جعل من بعد قوة ضعف وشيبة و طاقت تباد من بيا كمزور لذلك يوسف من غير اللي قدر يدي بل يسي ما مولي دي كور كي جي دي كور كي دوانا رو دي اغا چاچي دي كور كي دي اغم رو دي نو بيا دوانا رو پاس هده نش نو سكسان بدا كترب تيري گراشي رو پاس الله اكبر بلکل لکه اگه وڑا ما شمانان نی اگه اگه ایلی ایلی چی را گرزیده ازده چی نو کره را دو ما شمانان یو بل لور شی که نا او جسنگ یو بل لور شی بدوان رو بلی بیاد را پاسی دو نی بیا مور پلاری را پاسی ده زمان استا اگه جون ده و کم زورتی ها ده کتا تی انکار که اسی و انکار که و دا وقت پا من طول را روان ده که اللہ جون را دا په ټولو باندې راځي د دغه وخت راتلونه مخکې مخکې د الله بندګي وکړي الله راضي کړي او چې څه کول غواړي وی کوي بیا به ګوره کمزوري شو بې له هغې نه بعد وایي چې واجعل ثأرنا على من ظلمنا او وګرځوه بدلا اخیستل د هغه چا نه چې څوک په موږ باندې ظلم کوي یعنی یا الله یو مطلب یې دا دی چې یاله دومره طاقت موږ له مه راکوه چې موږ بدله د ظلم د هغه چا نه والو چې هغه موږ سره ظلم نه دی کړی خیال م دی که نه کله سړی بدل د چا نه والي چې هغه ظلم نه یې کړی مثال به راکوي څنګه کې دې شي دا هغه قتل یو کړی دی چې دا هغه بدل کې بل وژني زورور نشي کمزور ها یو ډېر ښکلی مسله پښتنو کې دا رواج ډېر مشهور او اوس لږ ډېر شته نه سواره کې خور لور ورکوه وی مونږ بدل واغستو ته رسی چې بدل اغستې دلته وایي یا الله وګرځوه زمونږ بدل اغسته د هغه چا نه چې موږ سره ظلم کړی
نو ته خو راولږې چې د هغه چا نه بدللی چې راغه وکي څه کار دی، دا خو کمزوری انسان دی. دا خبره په کوم پرته ده دننه چې الله زمونږ بدل واله د هغه چا نه چې په مونږ ظلم کړی دی. ښه، وانصرنا علی من عادانا، او مرسته وکړه زمونږ سره په مقابله د دشمن زمونږ کې. دې نه مراد هغه دشمنیانې نه دي، ګورې د پوله پټي هغه دشمن زمونږ د دین په باب کې. او تا د چا په پوله پټي دعوه کړې ده او بیا دعوا کوي چې الله زما مرسته وکړه، ته د دې دشمن په مقابله کې الله تا سره دي چې مرسته کوي. ها، هغه دشمن چې تا سره ظلم کړی دی، زیاتی کړی دی، دغه په مقابله کې الله ستا سره مرسته کوي. او دویم هغه دشمن چې هغه د دین په باب کې ستا دشمن دی، تا سره دشمنی دې دلاسه کوي چې ستا په الله ایمان دی او ته د دین منی، نو ځکه د سره دشمنی کوي. نو دغه دشمنان پکې دننه راغلي. ولا تجعل مصیبتنا فی دیننا، او یا الله زمونږ مصیبت زمونږ په دین کې مه ګرځوه. الله اکبر، دا ډیره خوندوره دعا ده. دا اسم دي سیاده کې دا مختصره، اللهم لا تجعل مصیبتنا فی دیننا، دا قشان یاده کې بس. یا الله زما مصیبت په څه کې مه ګرځوه؟ په دین کې. مصیبت په دنیاوی امورو کې دا ګټه مسله ده، خو چې کله د باندې مصیبت راغی د دین په باب کې، لکه اوس یو سړی دی والعیاذ بالله اسلام پرېښو، کافر شو، یا وایي ځان ته مسلمان مونځ او داسې پرېښودو، ګیره واغی وخریله او داسې پسې، بیا زه مثالونه راځي. دا مصیبت دی په دین کې، مصیبت د دنیا قرضې کاړې وجنګې، دکان نه چا غلا وکړه، کور رولې، ګودام وسوځېد، سم خیال دی کوم مصیبت غټ دی؟ د دین ده. او چې دین دی سلامتی د مرګ پورې، څومره اوچت دی مت. دنیایي مصیبتونه خو وختي تور نقصان دی، ګورو به ورسره خلک وایي که نه وو راکاږو به ورسره. داسې څوک شتي نه چې هغه ته خلاص دی، دا خو لازم په ژوند کې مسلې راځي، خو دې سره به وو راکاږو دومره غټې مسلې نه دي، نقصان یې ټول وختي تور دی. خو دا لوی نقصان دی چې په دین کې درته نقصان در ورسي. بیا وایي ولا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا، او دنیا زمونږ د پاره زمونږ د ژوند لوی مقصد مگر زوا، او د دنیا زمونږ د علم د پاره منزل مقصود مگر زوا. دو خبرې دي، دنیا زمونږ د پاره زمونږ غټ مقصد مگر زوا. د ډیرو خلکو د ډیرو هم د لګونه د ډیرو خلکو لوی مقصد هغه څه دی؟ هغه دنیا ده. نو یا الله زما لوی مقصد دنیا مگر زوا. من الله پیدا کړی د عبادت ته پاره، د دنیا پیدا کړی من د پاره ده چې موږ ته فائدې وال. ته سم دا خبره ذکر کړی نو موږ سي چلو کو ون خطو باغ سپوري سچ الله زمنګ د پاره پیدا کړی دي، او پری خو دو من هغه کار د سد پاره چې الله موږ پیدا کړی. من الله پیدا کړی د بندګۍ د پاره، د دنیا من له پیدا کړی چې موږ ته مزه وال. بازو دی دنیا ته کار ویلې دی، سم دی شکاری و تا ویلې چې تا پوس مکو، تا پوس سم نخطی دا یونی با دنیا. دنیا زمان دا طور زورت دی، خود دوم رای کوا سم را چی زورت دی، بس دا دیر خکول جوان دی. او سم را جیر دنیا دیری گی هیرس سیوا کی گی مند دیری زیر عباس ملگری پیج رما الله ولا دنیا پراخه ورکړې ده، دلته هلته ملک کلم د ابو سر رابطو شي، بس د غریبانو یو منډه
یو منډه. نو بیا ځان سره د هغوی سره خبرو کی هغوی سره خبرو په دوران کی په دې زړه کې د الله شکر ادا کوه. نو دنیا داسې شی دی کنه چې څومره ورننوځي دومره دې ځان ته راکاږي. دا نه ګورې دا نه چې دا بېدینه خلک دي ټول کې بېدینه بېدیندار دي. خو دنیا په اسانه څوک پرېږدي نه. نو ته به ته ځان په زور راخلاصی کله کله ځان به ورته اوله کښېنه لږه به ورته خوله م بندوي که خیال هم کړی کېدی شي. دا مثال د وضاحت دپاره مناسب وي. کله کله سړی د کور نه راوځي نو ماشوم پورې ونښلي وي زه در سره ځم. خیال هم کړی که نه نو هغه پلار ولې دې دروازې کې دسې ډیکه ورکړي زه دننه شي تاسو به کړي مې تاسو به لیدلې مې کله به دې دنیا له تکه شان ډیکه واکي اخواښه بس دی همیشه خو به دغه منډې نه خپل رب بندګي وکې د خپل بدن حق دی هغه به ادا کړي د خپلوانو حق دی هغه به ادا کړي لکه صحابه ازادي هغه چې صرف دنیا یو دنیا بلې دا وایي چې یاله دنیا زمونږ د علم مقصود او منزل مګرځوه څنګه یعنی یاله دسې دې ونه شي په بل تعبیر سره واله یاله دسې دې ونه شي چې زه علم کوم دین زده کوم د دې دپاره چې دنیا پې وګټم. دسې ګوره شتي ډېر خلک چې هغوی دا دین زده کړی د څه دپاره د خېټو ساتلو دپاره. نو اوس به یو سړی ماته دا ووایي په مسله ځان پوه که وی ګورئ اوس به یو سړی ماته دا ووایي چې دا څومره خلک دا لوی لوی علما په ډېرو ملکونو کې غټ غټې تنخواګانې دي قاضیان مفتیان بل د ټول دنیا دپاره دي. نه ما خبره د نیت کړې ده. ډېر داسې علما شتي چې هغوی د علم د الله د راضي کولو دپاره کړی دی صحیح. الله د راضي کولو دپاره هغوی علم وکړو غټې مرتبې ته ورسېدو اکه مرتبه د دسې په کار راغله چې د هغې د لاسه د یو ځای کې مفتي شو د هغې د لاسه د قاضي شو د هغې د لاسه د یونیورسټۍ مشر شو د هغې د لاسه د ته په چیری کې علاقه کې ملک کې یو غټ مقام میلاو شو دنیا ولا الله. دا اوس الله د دین سره د دنیا ورکي د دین سره دنیا ورکي. نور د عالم چې کله علم کو دنیا ته سو الله راضي کول اوس دا د الله ورکړه د ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفي الاخره حسنه دواړه ول الله ورکړو علم ولم ورکو دنیا ولم ورکړه. ملامت هغه دی چې علم کوي په دې نیت چې زه بې څه چل وکړم زه په دنیا وګټم. ولا تسلط علينا من لا يرحمنا او مه مسلط کوو یا الله په موږ باندې هغه څوک چې په موږ رحم نه کوي. څومره قیمتي دعا ده چې کله د باندې مشران داسې راشي که نه چې په تا رحم نه کوي نو ژوند به دې څومره لنډ تنګ شي. او چې مشر د علاقې مشر د ملک مشر د محلی مشر د قوم هغه داسې چې په خپلو کشرانو باندې رحم کوي نو د دوی دین هم برابري دنیا هم برابري ځکه چې هغه په دوی زړه سیزي او دوی تاوان ته نه ورچي که هغه تاوان د دنیا دی او که تاوان د آخرت دی. خو چې کله د باندې مشران ظالمان مسلط شو کړه او په تا یې زړه نه سیزو او ستا سوچ او فکر ورسره نه و نو والله چې نه به دنیا وکړي او نه به دین وکړي هېڅ به هم ونه کړي نه به د دنیا څه دنیایي نه به د دینداري پوره کېږي ځکه چې هلته دینداري کې که تا ته فتنې راواقع کېږي که تا ته څه مشکلات راځي څوک تپوس نه کوي ځکه چې هلته مشر په تا باندې رحمدله نه دي
او تا شفقت کون کې نه دي اسی څنګه دعا ده سوچ مو ته دي اوس ما ته دا وای په دې کې څه پاتې شو چې الله نه دي غوښته شي سب کی پاتې دي د بچو دعا په کې شي ده چې الله زما د بچی روغ رمټ سات اسی دا ستاسو نه سوال سی دی را پیدا کړو په کې نه نه دا خو د دین سره تعلق ساتي وقوتنا ما احییتنا زمون چې څومره طاقتونه دي دا غینې موږ له فائدې راکه سو پوری چې موږ ژوند یو بچې طاقت نه دمو رپلا دا بوسته وې چې تاوی نو خدایت ګور په مخه ملګرو ته زم کوشش کوي کوشش کوي او دا زمون په درسونو کې دي چې کیږي نو غالبا درسونو کې دا نه زه کوشش کوم چې په مخه د ملګري سو وای ماته چې دوی ډاډه شي چې دوی ډاډه شي سبا لکه دوی سجی کې خبره کوي چې دوی له دوی ډاډه مي دوی له طریقه مو ورزي نو زه راته پوښ تاسو نه بدینه کوم چې لکه زه په دې مسله پوه نه یم تاسو مې پوه کې یو سړی خپل علم پټ کی چې زه خو دې نه پوه کوم ولې تا له علم درکم نو زه یم چې تاسو تکړه شي تاسو پوه شي ګوره موږ لاس نیولو ورشو کنه نو یو یو ته ګوري بل بل ته ګوري ښه مشر سړی بی ښه ښایسته سړی بی خو دې به دې بد هغه به دې بد دوه خبرې موږ نشو کولی دوه چې لکه موږ خبر شو والله رب العزت ته وبخښي الله دې په رحم پښتو کې په بله ژبه کې نه الله دې په رحم وکړي الله دې آخرت تک آسان کړي تاسو له الله صبر درکړي دې خبرو کې بیا موږ په لارې کې چې روان یو نو یو ته وایي ته به وایي ولته ایته به د زم حال دا ګوره نه تقریر دی نه درس دی نه بیان دی نه عام قوم ته خطاب دی دا څه دی لاس نیو دا بس لاس نیو خو موږ ټول کو یو بل ته نو په دې جوابونو سره سړی عدد شي نو خیر دی که غلطي وایي.